السلام علیکم. نن زموږ د لیکچر 2 په نیبوش آی جی سی کورس کې د دې نه موږ مخکې لیکچر فرست کې خبره کړې وه د نیبوش په باره کې چې نیبوش څه ته وایي. بیا موږ دا ویلو چې نیبوش آیا یو بورډ دی یا نیبوش یو سرټیفیکیټ دی، لکه عام طور خلک وایي زه نیبوش کوم. بیا موږ پکې وایو چې د نیبوش آی جی سی په باره کې موږ خبره کړې وه. او د دې سره دې نه علاوه چې کوم دی موږ دا هم ویلو چې نیبوش په کم کوالیفیکیشن افر کوي، هغې کې په باره کې موږ خبره کړې وه. او دا هم موږ ویلو چې زموږ سره نیبوش یو سرټیفیکیټ دی یا ډیپلوما ده یا ماسټر ډیګري ده. او بل هم دا ویلو چې زموږ سره د سیفټي د نیبوش آی جی سی نه علاوه د سیفټي سره ریلیټډ نور کم داسې عام کورسز یا کامن کورسز چې خلک یې کوي، د آیوش مینیجینګ سیفټي په باره کې موږ خبرې کړې وه، د پسټ ایډ په باره کې موږ خبرې کړې وه، او د فایر سیفټي په باره کې موږ خبره کړې وه. نن زموږ لیکچر 2 دی او نننی چې کوم زموږ مین ټاپک دی نو هغه دی کی ټرمینالوجیز ان نیبوش آی جی سی. چې لکه دا ټاپک ولې ضروري دی؟ دا د دې لپاره ضروري دی لکه عام طور څوک یو خلک یو سبجیکټ وایي که نه، نو هغه ته دا پته نه وي چې یاره په دې کې کی ټرمینالوجیز څه دي یا د دې لپاره بیسک څه ضروري دي. لکه عام طور که موږ ووایو چې یو سړی انګلیش لکه زده کوي که نه، نو د هغې ګرامر یې زده کوي، نو د هغې نه مخکې هغه ته پارټس آف سپیچ زده کول پکار یا لیټر څه ته وایي، الفابیټ څه ته وایي. دغه شانتې که اردو شي نو د هغې موږ هم دغه شانتې د حروف تهجې نه سټارټ وایي یا د هغې ګرامر یعنې لکه بالکل چې کومه بیسکس دي. نو دغه شانتې چې که سیفټي فیلډ ته څوک راځي یا نیبوش آی جی سی کورس سټډي کوي، صحیح شو، نو یا د دې کورس کنټینټس سټډي کوي، نو چې اول دې ته دا پته وي چې د دې کی ټرمینالوجیز څه دي. نو په هغې کې بالکل په سټارټ کې چې راځي نو هیزرډ دی او ریسک دی. نو اوس هیزرډ څه ته وایي او ریسک څه ته وایي؟ عام طور چې ته معنی چیک کړې په ډکشنري کې، نو د دې هیزرډ معنی هم خطره ده او د ریسک معنی هم خطره ده، دواړه خطرې ته وایي. خو لکه موږ چې کله په دغه کې ورډ سټډي کوو یا زده کوو لرنینګ کوو، نو موږ به معنی نه زده کوو که نه، چې موږ ته یو شي کلیر وي چې یا په دې دواړو کې فرق سره یا دا وایي څه ته. نو هیزرډ څه ته وایي؟ هیزرډ از سمثینګ دیټ هیز د پوټینشل ټو کاز هارم. هیزرډ د موږ سره داسې یو شی دی چې د هغې د وجې نه موږ وایو چې دا امکان دی چې د دې نه دا خطره یا د نقصان رسېدی شي. موږ داسې وایو چې دا خطره یا د نقصان رسېدی شي. او ریسک څه ته وایي؟ ریسک از د چانس دیټ سمون کوډ بي هارم بای د هیزرډ. موږ وایو چې داسې یوه موقع چې په هغې کې چاته کوډ بي هارم بای د هیزرډ، د هیزرډ نه ورته نقصان رسېدی شي. لکه سمپل خبره دا ده، هیزرډ زموږ سره څه دی؟ داسې یو شی دی چې د هغې نه د نقصان رسېدو امکان شته. او ریسک دې ته وایي چې داسې یوه موقع چې په هغې کې چاته نقصان رسېدی شي. لکه موږ سمپل مثال داسې موضوع شو، لکه اګزامپل زموږ سره دا دي، صحیح شو، لکه الکتریسټي ده او شاک ده. خو لکه د دې نه مخکې ځان پوهېږو ریسک چې کوم دی موږ وایو چې لایکلیهوډ ملټیپلای بای سیوریټي. لکه مطلب دا دی چې په یو ځای کې ریسک دی نو د هغې چانس څومره دی یا پرابیبلیټي څومره ده او سیوریټي یعنې کنسیکوینس یې څومره. په یو ځای کې ریسک دی نو د هغې چانس څومره دی، او که بیا پلس که دا ریسک دا خطر چې کوم دی دا چاته ورسي نو د هغې نه به نتایج څه راځي. دې ته موږ سره لایکلیهوډ ملټیپلای بای سیوریټي وایي. بیا موږ اګزامپلز اخلو، نو اګزامپل زموږ سره دي الکتریسټي ده. نو که موږ عام طور وګورو چې یو کس په بجلۍ کې کار کوي که نه، نو الکتریسټي ده، نو اوس په دې کې دا کار کوي، نو دا هیزرډ دی دا الکتریسټي. خو که د دې نه دې ته کرنټ ورسي دا زموږ سره ریسک دی که نه. بل نور موږ سمپلي داسې ویلو شو بالکل په ساده الفاظو کې چې یو کس دی اوس یو ځای لوند دی او هغه پرې روان دی، نو موږ ته وایو چې خیال کوه دا ځای خویند دی یا مه ورځې پرې، او هغه وایي چې نه زه پرې ورځمه. نو اوس موږ ته وایي چې ته ورځې او چې زه ریسک اخلم که نه. لکه موږ ساده وایو یو کس وایي زه ریسک اخلم، نو مطلب دا دی چې څوک ده ته پته چې په کې هیزرډ دی او دا په هغې باندې ورځي، دا زموږ سره څه دی؟ ریسک دی. لکه دا بالکل ساده الفاظو کې داسې شوه. یا ورک ایټ هایټ، نو مطلب شو فال فرام هایټ. دا ورک ایټ هایټ زموږ سره اوس یو هیزرډ دی، خو د دې نه زموږ سره ریسک څه دی؟ فال فرام هایټ. موږ په اردو کې په پښتو کې معنی وکړو، نو مطلب په یو لوړ ځای باندې کار کول هم خطره ده، او د هغې نه چې سړی رالوېږي دا هم خطره ده که نه. چې لکه دا د دې په منځ کې چې دا کوم سلایټلي ډفرنس دی چې دا موږ ته پته وي. بیا د هیزرډس کیمیکلز، نو ایډورس هیلث افیکټ. اوس زموږ سره یو کیمیکل دی، په هغې کې څوک کار کوي یا څه ریاکشنز دي، صحیح شو، نو د هغې نه هیلث ته څه نقصان رسېدی شي یا موږ وایو چې دا کیمیکل دی او د دې نه که د دې کې کار کوي ګوره دا نقصان دې ته رسېدی شي، دا زموږ سره څه دی؟ بیا دا ریسک دی. یا نایف دی، اوس یو کس دی هغه چاقو راغستی دی، څه کټ کوي یا دغه کوي، نو موږ وایو چې ځان ته نقصان ونه رسوي که نه. نو اوس هغه کار کوي، نو موږ وایو چې دا په دې کې ریسک دا دی چې دا ځان کټ نه کړي. یا نویز دی، شور، نو دا نویز چې کوم دی زموږ سره دا زموږ سره څه دی؟ هیزرډ دی، صحیح شو. او هیرینګ
لاس پرابلم د دې نوم ته دا رسېدلی شي هیرینګ لاس پرابلم دا سره دا ریسک دی. اوس په یو ځای کې شور دی او ته یو کس ته وایې چېرې دلته مه ورځه شور دی هغه بار بار ورځي او چېرې زه ریسک اخلم دلته زما کار دی که نه نو دا زموږ سره څه شو دا شو ریسک شو چې دا کلیر تاسو ته ریسک او هیزارډ دا ډېر ضروري دی د نیبوش آی جي سي چې کوم کورس دی د دې بیسک ټرمینالوجیز کې دا دوه ډېر ټول ضروري خو لکه دا ډیسپلین کې خلک غلطېږي چې دا تاسو ته پته وي بل به بیا بار بار لکه زموږ سره دا ورډ چې کوم دي دا به راځي. بیا د کنټرول میجرز کنټرول میجرز څه ته وایي ایکشن taken to reduce the risk of a harm. This یو ایکشن اخیستل چې موږ په یو ځای کې مطلب ریډیوس معنی را کمول reduce the risk of a harm چې په یو ځای کې کم ریسک او د هغې نه کم نقصان دی هغه کمول. لکه موږ اگزامپل یې چې فار ایگزامپل یوزینګ سیفټي اکوپمنټ or changing work process په یو ځای کې کار کېږي او تا ته پته لګي هغه ورک سره چې د دې کار نه په دې ځای کې موږ ته دا نقصان رسېدی شي نو چې د دې لپاره هغه سیفټي اکوپمنټ یوز کړي. نو داسې چلو شو دیو کنټرول میجرز یعنی مطلب دا شو چې هغه کوم ځای کې یو ریسک او هغه ته پی پی ای یعنی پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټ یوز کړه هغه ریسک چې کوم دی هغې چې کوم نقصان رسېدو نو هغه کم شو یعنی چې لږ کم شو ډېر کم شو هغه بیا ډیپینډ کوي که نه نو دې ته وایي کنټرول میجرز. بیا دی ریسک اسسمنټ دلته موږ وایو ریسک بیا دلته دی ریسک اسسمنټ. ریسک اسسمنټ چې دی په کې ټرمینالوجیز کې دلته موږ لیکلی دی خو لکه دا دلته ضروري ځکه دی چې پته ولګي چې اسسمنټ څه ته وایي یا ریسک اسسمنټ څه ته وایي. اسسمنټ خو زموږ سره که وګورئ په انګلیش کې دا ناون دی او اسس ورب دی. اسسمنټ وایي اندازې ته اندازه لګول. نو اوس ریسک اسسمنټ چې دی نو ریسک اسسمنټ خو بیا دا زموږ سره په چپټر 3 کې را روان دی چې کوم د نیبوش آی جی سی چې کوم کورس کنټینټ دی په دې کې یونټ آی جی 1 کې بیا زموږ سره 4 ماډیول دي دا پای کې بیا را روان دی په خبر ډیټیل باندې په چپټر 3 کې په هغې کې د ریسک اسسمنټ 5 سټیپس دي دا به موږ په ډیټیل باندې وایو چې دلته موږ ته لږ پته ولګي چې ریسک اسسمنټ وایي څه ده. نو ریسک اسسمنٹ the process of identifying hazards, evaluating risks and deciding the best ways to manage those risks. څه مطلب شو داسې یوه طریقه of identifying hazard یعنې موږ د hazard identification وکړو شناخت یې وکړو چې په دې ځای کې hazard شته او که نشته چې کله موږ وایو چې او دلته شته موږ یې شناخت وکړو چې فرض کړه یو ځای پای کې hazard شته موږ identify کړو. evaluating risk بیا به موږ هلته وګورو چې یاره د دې hazard نه څومره نقصان رسېدی شي یعنې risk دې څومره دی لکه موږ ویل که نه چې hazard څه ته وایي او risk څه ته وایي نو موږ به وګورو که فرض کړه دلته hazard شته په یو ځای کې نو بیا به موږ وګورو چې د دې نه risk څومره دی. صحیح شو. evaluating risk evaluating معنی موږ څه کوو جانچ نه صحیح شو. and deciding the best ways to manage those risks او بیا موږ د هغې deciding the best ways decide معنی موږ کوو فیصله کول best ways to manage those risks بیا بهترین چې کومه طریقه چې موږ وایو چې دا best way ده چې دا ریسک موږ څه کړو manage کړو د دې لپاره. اوس موږ بیا دلته لږ نور هم سمپلیفای کړی دی چې آیډنټیفای دلته مطلب څه دی ایوالویټ څه معنی او مینیجینګ ریسک څه مطلب دی. نو مثال کے طور پر یو ځای دی هلته خلک وایي چېرې په دې کې کس راښویېدی شي یا پرخه شوې دی موږ چې سلیپري ده نو آیډنټیفای سلیپري سرفیسز فرام ویټ ګراس شو دلته صحیح شو یا یو ځای کې مطلب په دغه باندې پرخه شوې یا ګراس لاندې دی هغې نه یو ځای لوند شوی دی نو اوس په هغې باندې څوک ځي هغه سلیپ کېدی شي نو دا زموږ سره آیډنټیفیکیشن شو چې په دې ځای کې زموږ سره دا هیزرډ دی یا دلته موږ چې دلته هیزرډ او د هغې نه دا ریسک دی. بیا ایوالویشن یا ایوالویټینګ صحیح شو نو someone might slip and resulting minor injury نو اوس د دې کوم ځای کې چې دا ځای زموږ سره سلیپري ده او دا ځای مطلب موږ وایو چې دغه شوی دی خویند دی یا مین دی یا لوند شوی دی که نه یو ځای نو اوس د هغې نه څوک سلیپ کېدی شي نو د دې په نتیجه کې ماینر انجري راتلی شي دا موږ ایوالویشن وکړو. نو دغه شان چې بیا کله په ور پلیس کې هیزرډ آیډنټیفیکیشن کوو موږ چې په دې کې دا هیزرډ دی د دې نه دا ریسک دی نو دا موږ آیډنټیفای کړو دا ایوالویشن وکړو چې دا ریسک دی دومره نقصان ترې رسېدی شي یعنې ماینر انجري ته کېدی شي که نه غټ نقصان ته کېدی شي صحیح شو یا میجر نقصان ته کېدی شي. مینیجینګ ریسک سیټ اپ وارنینګ ساینس اف نیسیسري دلته دا اف دوه پیرې لیکلی شوی دی چې موږ وارنینګ ساین سیټ اپ وکړو لکه مطلب دا چې په یو ځای کې زموږ سره دغه دی دا ریسک دی صحیح شو نو په ریسک اسسمنټ کې موږ څه چل وکړو چې مینیجینګ ریسک موږ دا به موږ مینیج کوو څنګه نو هلته موږ څه چل وکړو هلته موږ سیفټي ساین ولګوو د یو ریسک لپاره موږ وایو چې دلته دا خطره ده دې لپاره تاسو احتیاط کوئ. نو دا زموږ سره کی ټرمینالوجیز ان نیبوش آی جی سی تقریبا دا موږ 4 ټرمینالوجیز وویله د دې نه پس به بیا انشاءالله اوس موږ ان ورځو بیا چې دې کې کوم نیبوش آی جي سي چې کوم کورس کنټینټ دي او بیا د یونټ آی جي 1 چې کوم 4 ماډیول دي په هغې کې موږ بیا پراپر سټارټ اخلو. نو د دې نه مخکې چې کوم لیکچر هغه موږ هم یو
انټروډکټري کلاس اغسته او انټروډکشن و د نیبوش او یا د نیبوش آی جی سی او اوس نن کې ټرمینالایز و دې نه انور به ان شاء الله موږ بیا پراپر سٹارټ اخلو چې کوم د دې 4 چپټرز دي او د هغې به موږ بیا الیمنټ 1.1 دغه شانتې به انور بیا 1.2 1.3 بیا چپټر 2 یا الیمنټ یا ماډیول 2 چې کوم دی دا به موږ بیا هسې ښه ترتیب سره وایو. Thank you so much.